تا چې طرف د یو بدکار او زنۍ کړی دی دا خو دې پیو ته بګار د مرچکي کړی دی ته خو ګیدړ وې د زمري سرمندې څنګ واغوستا دا سرکس نه دی چې تا کار د مداري کړی دی او قابلیت نه غواړي دا وطن د مخ مروت دی مونږ ته ګمان پکې چا چرته د سړي کړی دی دا هر څه په دې هر څه کې شاربل دی او که نه دي ثواب ګناه په یو تله تلل دي او که نه دي چې غل پکې بادشاه شي او قاضي پکې دلال په داسې نظام ګوتې ښودل دي او که نه دي چې ته یې لنډوي او قرض دې اخلي حکمران نو بیا په دې خاین پوزه راښکل دي او که نه دي حجره جومات چې بیلې په اغیارو په یهودو په داسې پارلیمنټ راچورلیدل دي او که نه دي او عزت ته چې د خویندو میندو هر وخت خطر وي خطر ته په ګډا غاړې وتل دي او که نه دي ما به د شاتو نه هر چا ته ډکولي ډیوې ما د ړندو په دروازو کې بلولي ډیوې مرګ ته به ټوله کیسه کومه چې په ژوند کې سو ما په تیارو پسې د ورځې ګرځولي ډیوې اوس قافلې له د سالار شپه کې پیدا کي که نه دې خلکو ولې په تلو تلو کې ماتولي ډیوې او چې همیشه خپل رهبران مو په تیاره کې ساتي مونږ په جیبونو کې د دې یارې ساتلي ډیوې او چې کله وخت راغلو نو نور به رانه ونه ویني زمونږ د لاسونه چې هر چا دي راښکلي ډیوې او بسره خپل کور کې دي نشته په تیاره کې ناستې تا په کوم سوچ په دغه خلکو خرڅولي ډیوې یارېدلی یم د کور د څوکیداره هسې نه چې راته ونه نیسي لاره سړی جوړ شي د فاقو ځینې دینداره زه دې خپلې بېوسی کمه خودداره یوه ګناه به کول غواړي د ثواب په شانتې لکه چې مینه څنګه کیږي د عذاب په شانتې او د انور شاته به تیاره وي که نه سوری به وي زه په خپل سوال کې راځوړند یم د جواب په شانتې وایه په دومره مسلکونو کې دې څه ولیده چې د هر تاره د ټنګ خیجې د مضراب په شانتې او ما باسین غېږه کې واخیستو د ځانه سره زه په خپل فن کې را بهیږم د دریاب په شانتې ژوند قیمتي دی که یم زه قیمتي دې سوال مې وخوړ مازغه قیمتي بس سره یو بل مو څه داسې خوښ و هغې ویل ته او ما ویل ته قیمتي چا ویل ستا خونته کې خوار دا جهان چرته پرېږدي دا ستا کچه کور به سیلی او باران چرته پرېږدي ګرانه یې څه کې ناممکنه ده چې بیا به راشي هغه سپوږمۍ زما دپاره اسمان چرته پرېږدي او ما به پې ډېر څه ولیکلي او شاعر به وما اشنا په مخ باندې شیندلي زلفان چرته پرېږدي ډېر څه ولیکلي ما به پې ډېر څه ولیکلي او شاعر به وما اشنا په مخ باندې شیندلي زلفان چرته پرېږدي او مور مې ویل چې دا به سر به مې اوس لوی علیمو خو ځواني مرګ دغه بدبخته جانان چرته پرېږدي